ما په حرم کې د وطن د امن سوال کړی دی، زه څو ځله تر کعبې پورې ورغلی یمه. نقیبه زه د یو غم بلا ته پرېښی نه یم، د مور دعا د هرې سختۍ نه ساتلی یمه. السلام علیکم ملګرو، نقیب یوسف زه یمه. امید لرم چې روغ جوړ به یې، الله مو ټول خوشحاله لره. ملګرو نن راسره یو ستوری الله په لاس راکړلی راجمن راز صاحب. راځم به د دوی طرف ته د دوی د ژوند په هکله څو تپوسونه به وکړم او تاسو له به تنه کلامونه هم ریکارډ کړم. راز صاحب ډېره زیاته مننه هرکلی، او مننه دې کومه چې موږ له دې وخت راکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو هم ډېره زیاته مننه نقیب صاحب چې موږ هم د دې جوګه وګڼلو او الله مو قدر وکړه او ستاسو زیار ته ډېر په درنه سترګه ګورو چې د لۍ په لۍ ګرځئ او خپل خرچ کوئ او د پښتو ادب او د پښتو ژبې خدمت کوئ. نو دا ډېر لوی کار دی. الله یې تاسو له توان او توفیق درکړي او ډېره مننه ستاسو. ډېره زیاته مننه راز صاحب، خوشحاله اوسئ. راز صاحب که لنډه شان پېژندګلو کوي. نقیب صاحب زما نوم رازیمن دی او راز مې تخلص دی او پخام یوسفزی یم، د چغرزو علاقې سره مې تعلق دی. راز صاحب تر اوسه پورې کتاب او شاعري د څومره وخت نه کوئ؟ نو شاعري خو داسې ما ته بیخي دغه نه دی معلوم وخت چې کوم وخت نه کوم، خو داسې اتم نهم کې به وم غالبا دغه وخت کې چې شوق مې و سماعت ګوډ لیکل به مې کول او تر دې دمه لیکیا یم. نو اوس هم زه ځان ته شاعر نه یم، بس خپل کوشش دی کوم او کتابونه مې نه دي چاپه او د نورو ملګرو سره داسې شریکه منې کتابونه چاپ شته، خو زما ځان یوازې نشته. ډېره مننه، الله یې توفیق درکړي چې خپل کتاب هم چاپ کړي. راز صاحب که کتونکو سره غلطي کوي تاسو؟ نو بالکل ستاسو غوښتنه به سر سترګو نقیب صاحب به چې څه ومي ستاسو په وړاندې به د غزل نه مخکې یو څو روماني شعرونه دي چې تاسو غوښتنه کوئ. لورایه داسې په بلې ښکاري، لورایه داسې په بلې ښکاري، لکه د غره په سر سپوږمۍ ښکاري. ډېر زبردست، ډېر ښه. څنګه ورتېر شمه د غولي منځ ته، څنګه ورتېر شمه د غولي منځ ته، چې کاڼي ولې لیونۍ ښکاري. څنګه ورتېر شمه د غولي منځ ته، چې کاڼي ولې لیونۍ ښکاري. دا د مینې په چل نه پوهېږي، دا د مینې په چل نه پوهېږي، جوړې راغلې. دا د مینې په چل نه پوهېږي، دغه د غرونو غرڅنۍ ښکاري. له ډېره کبره په هوا درومي، له ډېره کبره په هوا درومي، جوړې راغلې په ځوانۍ ښکاري. او بل یو شعر دی: د نظربازو په امان اوسې، د نظربازو په امان اوسې، سمه ښایسته د ګل غوټۍ ښکاري. او مورې کوم درته د زړه خبره، مورې کوم درته د زړه خبره، ما ته لایقه دا جینۍ ښکاري. او بل شعر دی: د څوارلسمې د سپوږمۍ په شان، د څوارلسمې د سپوږمۍ په شان، ځلانده حسن د ډولۍ ښکاري. دا د پردیس د بېوسۍ نښې، دا د پردیس د بېوسۍ نښې، شونډې مې وچې لاس پولۍ ښکاري. دا د پردیس د بېوسۍ نښې، دا د پردیس د بېوسۍ نښې، شونډې مې وچې لاس پولۍ ښکاري. او غزل دی، نم زوړ غزل دی. مطلع ده: ستاسو په ښار کې که بدلیږي کال په کال رنګونه، ستاسو په ښار کې که بدلیږي کال په کال رنګونه، خو زما خوښ دي د خپل کلي کلیوال رنګونه. ډېر زبردست، ډېر ښه. ته څه خبرې چې په ما باندې به څه تېرېږي، ته څه خبرې چې په ما باندې به څه تېرېږي، وطنه ستا چې تالا کېږي د جمال رنګونه. ته څه خبرې چې په ما باندې به څه تېرېږي، وطنه ستا چې تالا کېږي د جمال رنګونه. په ښار کې تل وي فریبونه، مینه نه وي پکې. په ښار کې تل وي فریبونه، مینه نه وي پکې. د ښار د ښکلو د وفا نه وي کنګال رنګونه. مننه. ویلي نشته دی جانان لاسونه چاته سره کړم، ویلي نشته دی جانان لاسونه چاته سره کړم، ځکه یې پورې کړه اختر کې په دیوال رنګونه. ویلي نشته دی جانان لاسونه چاته سره کړم، ځکه یې پورې کړه اختر کې په دیوال رنګونه. او د مختې شعر دی: لکه چې سایې ستا یادونه زړه کې تل وي اشنا،
لکه چې سایې ستا یادونه زړه کې تل وي اشنا ته د خپل راز په زړه کې نور کړه داسې نال رنګونه دا مقطع بیا ووایه راسې ډېر ښه لکه چې سایې ستا یادونه زړه کې تل وي اشنا ته د خپل راز په زړه کې نور کړه داسې نال رنګونه ډېر زبردست ډېره مننه نقیب صاحب خوشحاله اوسي په زړه پورې کلامونه ښایسته کلامونه که داسې خبره کول غواړي ملګرو ته په لنډو ټکو الفاظو کې نو ملګرو ته بس نقیب صاحب داسې ووایو چې الله پاک دې دو چې هر ځای وي الله دې دا خواږه او نازولي کتونکي ښاد او آباد لري او د خپل ځان خیال ساتئ د خپل چاپېریال خیال ساتئ او بس دغه دعا ده زموږ چې هر ځای وي الله مو ښاد او آباد لره ډېره زیاته مننه راز صاحب خوشحاله اوسئ ډېره زیاته مننه ملګرو ستاسو هم چې زمونږ ویډیو له وخت ورکوئ هغه وګورئ زما دا چینل دی دا به سره سبسکرایب کړئ د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ او په آخري په دغه یو شعر باندې چې د وطن د نورو خلکو په قبضه ده د وطن د نورو خلکو په قبضه ده زما خاوره کې چې څومره معدنیات دي د قراره یې ویستلی یم نقیبه زما داسې سرخوړلي احساسات دي هر چېرته چې ښاد آباد بریالي اوسئ په لوی الله مو سپارمه د الله په امان سلام علیکم